بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا آمنت بالله وبكتابه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك پرونی درس کې دا خبره تیره شوه چې د کافرو طرف نه يهوديانو یا عیسایانو طرف نه دا اعتراض و چې تپوس کړي روح څه ته ویل کېږي الله دې هغه جواب ورکړو چې روح چې دا زما یو حکم دی امر دی فیصله ده او تاسو ته دې باره کې ډېر لږ غورې علم ملاو شوی دی تاسو ته دې باره کې زیات پوه نشتي نو چې دا خبره کله وشوله نو بیا د قرآن خبره الله وکړه چې الله وي زما خوښه ده که چېرې زه وغواړم نو زه دا قرآن په بل چا باندې هم رالېږلی شم زما کتاب دې مارا لېږل خو تا منې مې چې دا کار کړ دی نبی علیه الصلاة والسلام ته وي دا مې ډېر لوی فضل کړ دی رحمت مې کړ دی په تا منې نو اوس قل لئن اجتمعت الانس والجن دې ځای نه الله تبارک وتعالی د قرآن هغه زړورتیا ښیي او کافر لا مونږ ورته پښتو کې پیغور ورکو یا پیغور ورته وی چیلنج کافر ته چیلنج ورکوي الله وی که ستاسو دا خیالی دا سوچی دا فکری دا شکی چې دا قرآن دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ځان نه جوړ کړ دی یعنی دا الله کتاب نه دی او ځان نه جوړ کړ دی نو الله دا خو آسانه خبره ده تاسو پیریان او انسانان دې ټول راجمع شي او په دې خبره مني چې علا ان یأتوا بمثل هذا القرآن د دې قرآن چانې کتاب دې جوړ کړي خو الله لا یأتون بمثله دو داسې نشي کولی ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا اگر چې د دوی بعضی زنی د دوی نه د زنو ملګری شي مددګاران شي قران کریم کې دیږي چې الله وي چې تاسو داسې قران بل جوړ کړئ قران اگر څنګه چې دا قران دی داسې قران بل جوړ کړئ تاسو دې مې نشه کی چې دا ځان نه جوړ کړ دې نو تاسو هم د ځان نه جوړ کړئ کنه داسې قرآن جوړ کړئ چې ستاسو شکی او که تاسو داسې نشئ جوړولی نو بیا ومنئ چې دا د الله کتاب دی بیا دې کې شکونه مه کوئ سورة هود کې الله وایي ام یقولون افترا
قل فاتوا بعشر سور مثله مفتريات کدا کافر دا وایي چې دا قرآن د ځان نه جوړ کړ دی نو تاسو لس سورتونه جوړ کړئ زیاد نه دی کې یو سل سوال لس سورتونه دي تاسو ته نور معاف لس سورتونه جوړ کړئ د دې قرآن په شانې کدا جوړول ځان نه دومره آسان کاری نو تاسو جوړ کړئ ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين أو سرد دينا جتاسو اللانا على واج سمرا چاہتا تاسورا مدد شوائے دی طول تاوازو کئی دا طول رو بلائے پشری کمنی لسورة دون جوڑ گئی خدا آسان کار ندے لسورة دون جوڑ دا دیج آسان کار ندے سنو تحود کرتے ویلی ده لسم نمبر آیات کې سورۃ یونس کې ویلي لس سورتونه پرېږدئ یو سورت جوړ کړئ ام یقولون افتراه قل فاتوا بسورة مثلی که تاسو دا وایئ چې دا قرآن دی پیغمبر ځان نه جوړ کړ دی د الله کتاب نه دی نو یو سورت تاسو جوړ کړئ چې پته ولګي ودعوا من استطعتم من دون الله او دا اللہ نا علاوہ سمرا جستا سورتا مدد شوائے اگر طول رو بلے دا اللہ نا علاوہ ان کنتم صادقین کتا سرشتی نیئے سورت النجم کی ورطے تور کی ورطے ویلی أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون فتاسو دا خبره کوي چې دا د ځان نه جوړ کړ دی موږ به ایمان نه راوړو نو الله وایي فلیاتو بحدیث مثله دغه پرېږدی سړو سورتونه پرېږدی یو ټوکړه یو آیات یو ټوکړه د دې په شان جوړه کوي تاسو جوړه کوي کنه یو آیات یو ټوکړه ان کنتم صادقین که تاسو رښتینی یی معنا دا شوله چې تاسو جوړولی نشئ نو چې نشئ جوړولی ومنئ دا د الله کتاب دی دا څوک جوړولی نشي د ځان نه دی جوړ شي نو الله وایي که چې دا د دو دا پیریان انسانان دا ټول په دې خبره راوځی شي چې د دې قرآن په شانې قرآن جوړ کړي نو الله وایي لا یأتون بمثله داسې نشي جوړولی ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا اگر چې بعضي د بعض مدد وکي دا ځکه ورته ویلي وو چې د هغه خلقو مطالبه دا وه کله به یو وي کله به یې بله وي کله به یې وي چې دا پیغمبر ساحر دی سحر کوي جادو کوي کله به یې نعوذ بالله کاهن دی یعنی اگر پالونه مالونه چی گوری تربیتی کله به مجنون دی نعوذ بالله دماغی کار نکی کله به شاعر دی تا قرآن بچه کله شاعر دی ځان له شعرونه جوړی نو دا خبری به کولی نو چې کله ورته الله چیلنجونه ورکړه چې تاسو وکئ داسې تاسو دنه دله عزې کې سبق نه دی ویلی تاسو سبقونه به هم ویلی او مطلب دا دی چې د علاقې مخکني زاړه مشران یې هوښیاران یې جرګې ماران یې تاسو جوړ کړئ نو چې کله به الله والا چیلنج ورکړو بیا به یې خوله چینګه وه او چې هسې به په خپل مجلس کې ناستو نو د مسلمانانو او دارنګې د خلقو د دوکه کولو دپاره به یې کله یو اعتراض کوو کله به یې بل اعتراض کوو چې خلق د ده پیغام مشن پروګرام ونه مني نو الله وایي وَلَّا إِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنْسِ قُلُوا يَا زَمَا پِغَمْبَرَا لَإِنْ كَچَرِ اجْتَمَعَتِ الْإِنْسُ جَمَشِي طُولِ انسانان وَالْجِنُّ وَبِرْيَان عَلَا پَدِ خَبَرَ مَنِي اَيَّتُو چِرَوْلِ يَنِ جُوڑْكِ بِمِتْلِ هَذَا الْقُرَانِ پَشَانْدَ دِي قُرَانِ نَلَوِ لَا يَأْتُونَ بِمِتْلِ
چری نشی راولے ددی قران پشان چری نشی جوڑولے ددی قران پشان ولو کان اگر جی بازم بازی ددی لبازن د باز نور د بارا ظهیرن مددگار معاون تعاون کونگی کچری دا ټول خلق ټول کافر ټول شیطانان جنات دا ټول را یوځی شي په یوځی کې کینی دی یو بل مدد شروع کین بیا هم د قران چانی کتاب نشي جوړولی ځکه دا د الله خبرې دي دا د انسان خبرې نه دي انسان داسې چرته کولی شي الله وی ولقد صرفنا للناس یقینا بیا بیا بیان کړ دي مونږه صرفنا معنا بیا بیا بیان کړ دي مونږه بار بار مونږ بیان کړ دي یا صرفنا قسمه قسم بیان کړ دي مونږه للناس د پاره د خلقو فی هذا القران په دې قران کې من کل مثل هر قسم بیان فابا اکثر الناس نلقي دير دخل قران اكثر الناس زياد دخل قران بل هسكار الا كفورا مگر نا شكري الله ما بيا بيا قلاو قلاو واضح واضح قسم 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 مثالنا خبري حکمنا پدی قران کی ما بیان کر دی نو زیاد خلق د دین نه شکری کوي نه منی انکار کوي نه شکری کوي د الله د نعمتونو نه شکری کوي اوس د آیت نه پاپلا نبی علیہ الصلات والسلام تا دو نبی علیہ الصلات والسلام تا ډیری مطالبه اخی وی مطالبه مطلب دا چې ناړه ما خبرې چې ورته وي ته دا کار وکړه مونږ به ومنو ته دا وکړه مونږ به ومنو ته دا وکړه مونږ به ومنو ناړه ما خبرې هغه ناړه مو خبرو کې یو دا وه چې وقالو لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الارض ينبوعا مونږ تا من ایمان نه راوړو تر دې پورې چې دغه وخت کې مونږ لا د مکی د ځمکې نه داسې یو چینه را وباسي غوړغوړی وي اوبه وبه دغه وخت کې لکه څنګه چې موسی علیه السلام لخته ګټې له راپرېښو له ګټې نه اوبه روانې شوې ته هم دا چل وکړه هغه هم پیغمبر و ته هم پیغمبر یې کړه بیا یې وي دا هم یوازې نه وي دغسې چې په یو چوف مني تا دپاره یو باغ شي چې هغې کجوري او انګور ونې غټې غټې او د هغې په مینځ کې د باغ په مینځ کې چینی ولی هغه لختي تلي نهرونه دا چې بهږي داسې کار به کوي بیا ورته ووي چې ته چې وایي اذا السماء انشقت اسمان به ټوکړي ټوکړي شي راوبر کړي دا ستا خیال آسمان به ټوکړي ټوکړي شي راو برغړي نو ته چې وایي چې آسمان به ټوکړي ټوکړي شي لکه ستا چې څنګه ګمان دی نو ته مونږ باندې یو ټوکړه را وغورځوه کنه چې پته ولګي نبی علیه الصلات والسلام ته وایي بس دغه ټوکړه مونږ باندې را وغورځوه دا مونږ باندې چې له پاسه کومه دا مونږ باندې را وغورځوه ځه او ته ښکته سما او که دا نه کوې نو الله راوله کنه مونږ له او تأتي بالله الله مونږ ته راوله والملائکه ټول فرشتي راولا قبيله داسې مخامخ مونږ ته حاضر کړه الله او فرشتي مونږ ته حاضر کړه دا هم نه انسان له کوټه هم نشته او یکون لک بیت من زخرف ستا د سرو زرو کور ولې نه دی ته چې الله پیغمبرې تا له د سرو زرو کور راکړي کنه ته د سرو زرو کور کې پاتې کیږه جمپړی کې والې کې پاتې کیږي او یادا چلو کدا قسی بیر اسی اسمان تاو خیجا او تلقا فی السما بیر اسی اسمان تاو خیجا و بیا ورطاو موی ولن نؤمن لرقی کا منگستا که خطلل گوره نمنو تدا سی اسمان تاو خیجا خطلل دیوازه نمنو
حتى تنزل علينا كتابا نقرأه تراغي پوری چې تبری زمون بنوم منی بیل بیل نوم منی جدا جدا کتاب را نوړي دا اوس خبر الله دې ته جدا جدا خطر ولي کی کړه یو کتاب دراول دې ټولو دی وی قران دراول دې دا دومره اعتراضونه کوي دې یو جواب الله ورکو قل زما پیغمبر ورته هو سبحان ربي پاک دې زما رب هر قسم عيبنا هل كنت الا بشر الرسول زستاب شان انسان قل سلو دا ټول خبرې خلاصه غوړي مې درته وویل نو دا ټول خبرې دی آیاتونو کې دي او کافر اعتراضونه دي وقالوا كافرون الى المؤمن هجر ایمان راوړو مونږه لګه پتا مني مونږ تا مني یقین لګو تا مني ایمان راوړو تا نه منو د زړه نه تا نه منو تا نه تسلیمو حتا تر دې پوری تفجر لنا چروان کیتا راو باسیت لنا موږ نه بارا من الارض د زمکینا ينبوع چینی د زمکینا داسې اوبر او خټ کیږي راوځي چینه جوړو جوړ شي کته پیغمبر یې دا وکړه کته پیغمبر یې نو دا وکړه بیا کړه دا قزن راو بس مکه کې او تكون لك جنة من نخيل يا ودي تاد بارا شيري تاد بارا جنة الباغ من نخيل الكجري كجرو وعنب او دانغرو فتفجر الانهار بسرواني كت نهرنا خلالها داغيب منزكي تفجيرا پروانو لسرا وکته د الله پیغمبر زمون په مخه باندې د قزې کې دې پوری ځای کې باغ جوړ کا لکه چوب سره جوړ کا چوب سره لکه څنګه صالح علی السلام اوخه معجزه دی هغه دا الله ورته وی هغه دې غر نه دی اوخه را وځي او دا سی بو خبر وځي چې بلار به به زمون مخ کې بلنګي یو دا چل بږي صالح علی السلام نو کې غر چاو دې اوخه را وته په تر او په تر چلو کړه دې پور ځای کې یو دم د کجورو ونې در اوخیږي او د انګورو یعنی کور ونې در اوخیږي چې څنګه ونې را اوخیږي لاندې د اوبو مر اوخیږي په دې کې نهرونه جوړ شي دا د روانې شي ځه ته وکړه نبی علیه السلام ته وکړه او تکون لک جنت من نخیل یا شیرستا د پاره باغ د کجورو و عنب د انګورو فتفجر الانهار بس رواني کا باغی کی نهرونا خلال آد آغی پمیز کی تفجیرا پروانو لسرا دا کارو کا دا نکنوی داو کا او تسخی تسما یا رو قرد و اسمان کما زعمتا لگا سنگش گمان کیتا علینا پمونگ منے کی سفن ٹکڑا تروٹا اسمان نے ٹکڑا خورا قرد و اکنا پمونگا او تاتی باللہ یا کدان گینو او تاتی باللہ اللہ راولا اللہ راولا یعنی پکار داوا دونو خواق بنی سیل خوی منگا اللہ لبوزا فدو اینن اللہ براولی منگ بنا بوزی ذکر خو نبی علیہ السلام ہوئی چی یو فرعون دا موساو یو فرعون زما دے ابو جہل زما فرعون دے موسیٰ علیہ السلام دے فرعون نسخت دے نبی علیہ السلام زګه دی قوم وی او تا دی بالله یا مون لا لا را ولا مون لا الله را ولا لکه مثال په تور باندې یو ځای ډیر جنگو کې پلان کې هغه درځه ای سی له زوی ته نه ته دی چې چوت هغه چې چورا ولا ویل شي دا سی ای سی چورا ولا ما له چې چورا ولا ته دوی ته مون لا الله را ولي الله اکبر او تا دی بالله یا الله را ولا یا ترا ولي مون ته الله پاک والملائکۃ فرشتي ور سره را ولا یواز الله نه غره فرشتي ور سره را ولی الله بم راضی فرشتي بم راضی څنګه راضی قبیلن مخامخ بالکل آمنے سامنے پنا بم نخکار به غره دمستا خبرې داسې خبرې دي دا ډېر غټي خبرې دي کې بدادا کارونه کیږي بیا وې او یکون لک بیتن او یکون ایا دشی لکتا د پارا بیتن کور
من زخرف دسرو زرو تجد الله پیغمبر وی الله سره سر کم دی نه کم ندی اتاره دی سرو زرو یو کور جوړ کی کرے دا قضیه کی پوری جه کی مزیدار کړي هم بدنه به دل ټوکړي وو خیر دی ګور جوړ دی دلته کور ته چې جونپلای کی پاتې کیږي او مطلب دغه کی پاتې کیږي سی شه در سره نشتی اتاره دی کور جوړ کی کړه سرو زرو او يكون لك بيت من زخرف يا دي شيت هذا باركور من زخرف دسرو زرو اقداوم نكاينو بي چلوكا او ترقى في السماء يا اسمان توخي جبرا جمن گدي وينو بيزين كي خبر را له چي اسمان توخي جي داخو معراج پش پخو دي تله وكن دي صورت پاول كي قصه تي رشوا آسمان ته نبی علیہ السلام تللی نبی وی چې داسې ګورې نه مرو آسمان ته ختلل ولن نؤمن هجر ایمان نه راوړو مونږه للقیک استا په ختللو مرې بر آسمان ته استا ختلل نه مرو که ته آسمان ته وخیږي بې رسۍ بې پرچنګۍ آسمان ته بره وخیږي او مونږ دې وینو خو دا مونږ بیا هم نه منو که مونږ دې وینو خو بیا هم نه منو ایمان نه راوړو ولې حتی تر دې پورې تنزله چې نازل کې راکوز کې آلی نه په مونږ منې کتاب داسې کتاب زمونږ په نوم منې بیل بیل جدا جدا سړي په نوم منې کتاب نقرأوه چې مونږ یې ځان له بیا لولو داسې کتاب چې مونږ ځان له جدا جدا لولو دا داسې چل کړ دی یو قرآن دې راوړ دی ته وایي د ټولو دپاره دی دا خو مونږ نه منو دا دومره خبرې وکړې سوچ داسې شیطان دو ته څومره غلط غلط مشورې وسو سوچونه خولي چې دو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته داسې خبرې کوي الله پاک مونږ ته او نبی علیه الصلاة والسلام اخلاق هم ښکاره کړ په دې آیتونو کې چې دومره ناړامي او دومره بدې بانۍ کېښودلې او دومره سختې بانۍ کېښودلې که بل رنگی سړی وای دا څوک بل را پرېښو دا خوله به ورماته کوي چې دا ته څه ویل که داسې خبره ده خو نبی علیه الصلاة والسلام اخلاق چې وو انک لعلی خلق عظیم ډېر اوچت اخلاق ډېر اوچت اخلاق بیا ورته هم قرېدلی نه دی بیا هم غوسه نه ده کړې دومره سختې خبرې ناړامې خبرې بیا هم نبی علیه الصلاة والسلام ته الله وایي قل زما پیغمبره ته ورته ووایه سبحان ربي پاک دے زما رب نما رب پاک دے هل كنت الا بشر الرسول تور تو هل كنت نیم زو الا بشر مگر انسان ما کر زو انسان ما دا تاسو چې کوم خبري کوي دا کارونه خو الله کول شي زو خو الله نیم کنه ما خو ویلندې چې زو الله ما زو خدای نیم کنه دا کارونه دی خدای دی دا کارونه به الله کې دا اله کول شي دا کارونه غزاد کول شي چې هغه اله وي الله وي خدای وي دا هغه کول شي نو زه خو انسان یم زه خو بنده یم زه خو محتاج یم ما کله ویل دي چې زه الله یم ما خوله دي ویل چې زه الله یم زه ویم الله بل لا اله الا الله حقدار د بندګۍ بل نه زه نه یم تاسو ما نه دا تمه کوئ ما نه دا توقع کوي هل كنت نیم زه الا بشرا مگر انسان ما خو انسانت کی یو بله خبره ده رسولا انسان يم خو رسول ما تاسو انسانان نه رسولان نه زه انسان يم خو رسول ما خدای نه ما او تاسو انسانان نه صرف هل كنت الا بشرا رسولا ثم خست جواب ولول کو وی تاسو انسانان نه زوم انسانم که تاسو دا کار کول شئ زوم کول شئ دا کارونه د خدای توب دي نو خدای توب کارونه خو زه نشم کولای اسمان هغه ودرول هغه بیر غړی چینی هغه راو باسي چینی هغه بندې ختمی او باغونه ولی بوټي هغه راو باسي ونی بوټي هغه ختمی دا دی هغه کار دی زما کار نه دی دا دی الله کار دی بهرحال نو دا ورته وي قل هو زما پیغمبر سبحان ربي پاک دے رب زما دار قسم عیبونا هل كنت نیمز
إلا بشرا مگر انسان ما رسولا تاسو ترا لگل شو پیغمبر ما استازي ما ترجمه زلم قلوا يا زما پیغمبر لئن اجتمعت الانس كجر جمشي انسانا والجن والجنات بريان على بدي خبر من اياتو جرات لوكي راولي بمثل هذا القران وشان ددي قران مني لا ياتون بمثله نشر اولن ددي بشان ولو كان اجر جبي بعضهم بعض ددي لبعض برد بعض زهيرا مددگاران ولقد صرفنا يقنا قسم قسم بيان کرد منگا للناس دپارا دپوی دلو دخلقو في هذا القرآن پدی قرآن کی من كل مسل هر قسم بيان هر قسم بيان فابا پس نکی اکثر الناس زیاد دخلقنا حسکار الا کفورا مگر نا شکری وقالو دووی لن نؤمن عجر ایمان لرول منگا لکا بتا منی حتى ترد بوري تفجر اچي رو باسيت رو بيت لنا زمن بارا من الارض دزمكنا ينبوع اچني او تكون ياشي لغستا دبارا جنة باغ من نخيل دكجر وعنب وعنب او دكر فتفجر الانهار بس تو بھائی نہرنا خلال هذا غب منز کے تفجیرا پا بھائی لسران او تسقط السماء یا رو قرز اسمان کما زعمتا لکسنگ چکت گمان کے علینا پا ممنین کسا فن یو ٹکڑا او تأتیا یا راولت ممتا باللہ اللہ تعالی والملائكة فرشتي قبيلا مخامخا او يكون ياشي لكتا دبارا بيت كور من زخرف دسرو زرو او ترقى ياوخج في السماء اسمانتا ولن نؤمن هجريمان نرول منغا لرقيك بخطل استامري حتى تردي پوری تنزلا چرا نازل کی راکوز کیا لینا پا ممانی کتابا داسی کتابا نقرأوهو چی منگی ولولو وغی کزا منگنو منلی کلیوی قلو ورطو ازما پیغمبرا سبحان ربی پاک دے زما رب دا طول عبننا حل کنتو نیمز الا بشرا مگر انسان رسولا پیغمبر انسانی مخوی رسولی ما اللہ موفقنا لما تحب و ترضى من القول والفعل والعمل اللہ دی اخلاص و للہیت نصیب کی اللہ دی ریانا کیبرنا عجبنا منگا بچ کی سچی منگاوی و اولید اللہ دی بخبل دربار کی قبول کی اللہ پاک دی زمد اللہ غانٹیم پر جماعت کی ولگید اللہ کتاب تا ولگید الله دا پخپل دربار کې قبول کړي دې په وجه باندې الله زموږ دنیا آخرت مشکلات مسائل پریشانانې غمونه دردونه بیماریانې هر څه ټول ختم کړي الله زموږ هلکان جینکۍ نارینه زنانه مشران کشران ټول دیندار کړي الله قرآن موږ ته دومره عزتمند ښکاره کړي بدنې الله زموږ کرکه پیدا کړي الله پاک موږ هغه کار واخلي چې کوم کام باندې الله رضا کېږي الله دې هغه کار له موږ بچ کړي چې کوم باندې الله خفه کېږي نبی علیه السلام چې کومې دعاګانې غوښتلې الله دې هغه کړي زموږ پوره پوره حصه وکړي کوم شر نه امان غوښتلې الله دې هغه موږ بچ کړي څومره مسلمانان چې بیماران یې هسپتالونو کې کورونو کې تکلیف یې ورته الله دې هغه ټول له شفا یې کامله عاجله ورکړي همدا ګولې لانه جوړه دي الله دې وله صحت یې کامله عاجله ورکړي نیک عمل دپاره دې الله روغ کړي سمر مسلمانان په څه تکلیف کې الله دې هغو تکلیفونه او پریشانۍ نه ختم کړي سمر مسلمانان قرضدار دي الله دې هغو د قرضونو غیب نه انتظام وکړي سمر مسلمانان څه ضرورت حجت دي الله دې هغو ضرورتونه حجتونه د غیب خزانونه پوره کړي دا سمر مسلمانان دنیا نه تللي الله دې ټول مغفرت نصیب کړي دا زرین خان زموږ ستاسو یاران دوستان همزوی دي مشران خپلوان رشته داران استادان مقتدیان سمر دنیا نه تللي الله دې هغو ټول مغفرت نصیب کړي الله دې جنت الفردوس کے اعلیٰ مقام اور تنصیب کی
دعا غختو چل من لرازی بید غختو من دل راکی بید غختو من دل راکی اللہ دی من رزاشی اللہ دی من رزاشی اللہ دی من رزاشی داسی رزاشی چی بے خپنش داسی رزاشی چی بے خپنش اچانک مرگونونا ناساب مرگونونا حدیثونا ناساب آوازونا دی اللہ منگا بچی او اللہ پاک دی زمان بر داسی حالات کی نراولی بدینی حالات کی کفر حالات کی شرک حالات کی گناہ حالات کی اللہ داسی حالاتونا منگا بچی اللہ دی سیدی سید ایمان او د اسلام په حالت کې زموږ مره ولی الله دې بيدینه مرګون نه موږ بچی الله زموږ رضا شي الله دې موږ رضا شي زموږ سره دې دې په ګونو نه تفسیرات کوي الله دې او ته معاف کړي الله دې الله دې موږ رضا شي الله دې دنیا آخرت کې موږ پر دی واچي الله دې دنیا آخرت کې موږ پر دی واچي دا بر ګل تاجی مور وفات شي دا الله دې هغه مغفرت نصیب کړي سم نور مسلمان چې الله ټول مغفرت نصیب کړي الله دې د مرغ نو وخت القبر پورې څومره سفر دی منزل له الله دې قدم قدم منی رحمت پی وکي او الله دې خپل جوای رحمت کی ولې زی وکي جنت الفردوس کی علا مقام دی الله الله وکي الله دې منو رضا شي ربنا تقبل منا مې خلک بسم الله